بلکې زه خو دا وایم چې زنانه کله په کور کې په ښه طریقه باندې د خپلو بچانو د خاوند خدمت کوي، کله د هغې دپاره سالن برابر کړی، کله ډوډۍ برابره کړې، او کله د هغې دپاره کپړې صفا کړي، کله کپړې استري کړي. بس دومره ورزش او دومره د ترتیب د زنانې د صحت دپاره هم دی او دا د زنانې دپاره بهترین عبادت هم دی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام حضور ته زنانې رالی شکایت یې وکړی، ورته یې د الله رسوله نارینه و ټول اجر او ثواب زموږ څه وګاټئ. ورته یې نارینه ستا سره په جهاد کې ملګري دي، جهادونه کوي او موږ ته د جهاد اجازت نشته. نارینه ستا سره په معرکه او په قتل و قتال کې ملګري دي، هغوی ستا سره تورې چلوي، موږ ته د تورې چلولو اجازه نشته. او زنانه ستا سره په مسجد کې لمونځ کوي، په تکبیر اوله او په صف اول کې کوي، او موږ غریبانې په کور کې لمونځونه کوو، نو نارینه و زموږ څه ثواب او اجر ټوله پورته کوي، زموږ دپاره مسیح. پیغمبر علیه الصلاة والسلام هغه زنانو ته وایي دا پوښتنه خو تاسو ډېره ښه پوښتنه وکړه، لیکن زنانو ته وایي تاسو پر الله تعالی باندې ډېرې ګرانې یاست، الله تعالی ستاسو سره ډېره اساني کړې ده. ورته کومه زنانه چې په تاسو کې د شپې پر بچي باندې راکښېني، کله د شپې بچی شیدې غواړي مور ور باندې راکښېني، کله د شپې بچی ناجوړه دی ژاړي مور ور باندې راکښېني، او کله د شپې بچی ځان خراب کړي پر هغې باندې مور راکښېني، د هغې د صفایي ترتیب جوړوي. نو کومه زنانه چې د شپې پر بچي باندې راکښېني او خوب یې خراب سي، الله تعالی د هغې مجاهد ثواب ورکوي چې ټوله شپه په سنګر کې په پیره کې ولاړ دی. زنانې ته یې څومره اساني ده، پر پسته بستره باندې ناست دی او په کور کې د ننه ناست دی، صرف د خوب سره کښېنستی، یا بچي ته بوتل ور برابری، یا بچی خپل تی ته برابری، یا د بچي صفایي کوي، لیکن الله تعالی ثواب هغه په عملنامه کې درلیکي چې د سنګر مجاهدین په میدان د معرکې کې هغې ټوله شپه په ویښو په بیرو په خوب په حالت کې تېروي، چې هغې ته الله تعالی کوم ثواب ورکوي تا ته هم هغه ثواب درکړي. ورته زنانې ستاسو سره الله تعالی ډېره اساني کړې ده. ورته چې کومه زنانه په خپل کور کې د ننه په وخت کې مناسب لمونځ کوي، بس چې اذان وسو د مسجد څخه دا د خپل مانځه فکر لري، او دستي دا د اوداسو د لمانځه غم خوري او خپل کور کې لمونځ کوي، الله تعالی پر دغه وخت کې په وخت کې د ننه په لمانځه کې هغه ثواب ورکوي لکه نارینه چې په تکبیر اوله په صف اول په جماعت باندې لمونځ کوي، چې هغوی ته الله تعالی په څومره درجو باندې وشماري، الله یې زنانې ته په کور کې په هغومره درجو وشماري. ورته یې زنانو تاسو د خاوند په کور کې زندگی تیره کوئ، د خاوند په کور کې خدمت وکئ. ورته یې کومه زنانه چې د خاوند په کور کې یو شی بې ترتیبه پروت دی، هغه یې راواخیستی د خپله ځایه ورسوئ. د کور انسانان د شپې په بسترو کې ځای شپه تېره کړي، هغه سهار لمانځه یوسي، هغه بسترې ولاړ سي، هغه بسترې به ترتیبه پرتې، زنانې غریبانې ټولې بیا یې وړي تر خپله ځایه. په کور کې دننه کاغذ پروت دی، په کوټه کې بالښت بې ځایه پروت دی، دکتان بې ځایه پروت دی، او چوټې بې ځایه پرتې دي. ورته کومه زنانه چې د خاوند په کور کې یو شی بې ځایه وویني دا یې پورته کړي، د دې پر پورته کېدو باندې الله تعالی د دې په عملنامه کې یوه نیکي لیکي، الله تعالی د عملنامې څخه یوه ګناه خرابوي، الله تعالی په جنت کې یوه درجه وربلندوي. استازو څه خیال دی زنانه به د ورځې په دې کورو کې څومره بې ترتیبه شیان پورته کوي، او د کور صفایي به کوي، او د کور سامان به څومره سموي. ځکه یوه تقوا په شریعت کې دا ده چې زنانه هغه دا تقوا غواړي وقرن فی بیوتکن، چې زنانه په خپل کور کې د ننه په چاردیواري کې زندگی تیره کړي، دا د زنانې دپاره حجاب دی، او د دې حجاب په خاطر چې کومه زنانه پر ځای کې دا حجاب الولایه دی، دغه زنانه الله تعالی په خپلو اولیاو کې شمارلی شي، او دې زنانه ته الله تعالی ولایت ورکوي، او ولایت یو خاصه مرتبه ده چې الله تعالی خپلو نزدې دوستانو ته ورکوي.